سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی ولامینی هر کله وایم د مل دفاع کورنۍ چار وزارتونو په لګښتونو کې د سپامات سرنګوالۍ تیر ولس په ولس مشرۍ مانی کې وارزول شو خغری غنی په دې ناسته کې په یادو وزارتونو کې د سپما او لګښتونو د کموالي د وی منظم طرح پر جوړولو ډېر ټینګار سروې لارښوونه وکړه چې له ښاري برېښنا سره د امنیتي بنسټونو د تاسیساتو د وصل کار د چټک شي او په ټولو برخو کې د غیر ضروري تدارکاتو مخنیوی هم وشي ولسمشر غنی د یادو بنسټونو پر ځان بسیانې ټینګار وکړ او وی ویل د شته بودجې پر بنسټ دی د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو اړتیاوې پوره شي د ملي امنیت سلاکار وایي اړینه ده چې نړیواله ټولنه او همکار هیوادونه د سولې په اړه د افغان حکومت د نوښت ملاتړ وکړي الحمدلله موهب تیره ورځ په کابل کې د ملګرو ملتونو له استازي تدامي چې امماتو سره په کتنه کې زیاته کړه چې سوله د افغان ولسي وړتیا ده او دې موخې ته د رسېدو لپاره د ټول اړخونو ملاتړ ضروري او حکومت یې په اړه اغېزمن پروګرامونه لري د ملګرو ملتونو استازي په دې برخه کې له حکومت سره د ګډ کار ډاډ ورکړ او سوله هم د دغه هیواد یوه جدي اړتیا وبلله د پوهنې وزارت اصلاحي او پراختیایي پلان تېره ورځ د ولسمشر غني په مشرۍ په یوې ناسته کې وارزول شو ښاغلي غني د پوهنې د کیفیت ټیټوالی د ښوونځیو په مدیریت کې ستونزې د سرچینو کموالی پر وخت ښوونکو ته د معاشونو نه ورکول اداري بیوروکراسي د ښوونځیو او ښوونکو نصبت او د کتابونو د ویش ستونزه په دغه وزارت کې لویې ننګونې په ګوته کړې ولسمشر د دغه وزارت د اصلاحي او پراختیایي پلان تر مطالعه او د راپور تر اورېدو وروسته په ډاګه کړه چې د پوهنې په برخه کې پر اصلاحاتو او د پوهنې پر اصلاحي او پراختیایي پلان باید ډېر کار وشي د سمنګانو په مرکز کې د افغان ځواکونو په تازه عملیاتو کې شپږ طالبان وژل شوي او یولس نورې ټپیان دي دغه عملیات تېره ورځ د ایبک ښار په روباتک سیمه کې ترسره شوي دي د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ د امنیت امر زیاتوي په دې لارې کې د یادې ډلې څه باندې شل موټرسایکلونه هم د افغان ځواکونو لاسته ورغلي دي دوه ځانمرګي بریدګر په غزني کې موخې ته تر رسېدو مخکې ووژل شول د دغه ولایت د والي ویان زیاتوي دغه کسان چې په یو موټر بم کې سپاره وو تېره ورځ د زنخان ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې له هوا څخه د بهرنیو ځواکونو لوري په نښه شوي دي ویل کېږي په دې بمباریو کې بل چا ته زیان نه دی اوښتی د انسان تښتونکو یو سرګروپ په هرات کې تر یوې لنډې نښتې وروسته د څارګر ملي ادارې د کارکوونکو لوري ونیول شو د دغه ولایت په څارګر ملي ادارې کې یوه سرچینه وایي دغه کس چې تر څار لاندې و تېره شپه د انجیل ولسوالۍ په ګرازان سیمه کې په ټپي حالت کې نیول شوی دی ویل کېږي په دې نښته کې د څارګر ملي ادارې یو کارکوونکی هم ټپي شوی دی او یو هلک د خپل پلار د وژنې په تور په کابل کې د پولیسو لوري ونیول شو د کابل د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه کس چې عزت الله نومېږي تېره ورځ د اتلسمې ناحیې په اړوند سیمه کې خپل پلار د چړې په وسیله وواژه او تر هغې وروسته تښتېدلی و چې بالاخره تېر مازدیګر د پولیسو لوري نیول شوی دی ویل کېږي نیول شوي کس پر خپل جرم هم اعتراف کړی دی دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله امان